على وجهي. چیرته دا کالی چې زه خبر نوم چې زه د سکالی وکم د خوشحالۍ د لاسه زما جرا راځي ګوره تا غوندې ښه انسانه پیدا شو او دې دنیا کې تا غوندې ښه انسان نشته
زمنګ د خور کور ترالو د دې د زړه سودا ټوله هم شولا موري نور دی راغلی و دفتر ته الله د تاسو سره ډیر خوکی دا لور موه ماته جړل چې ماته کالیو که زما د کاکا د زوی واده ده ما ول موږ وړو نه لرو مواد زمنګ نشته هیڅ شی کور کې نشته او دې جړل چې ماته کالیو که زه خپل کونډه مرونه هغه سه پوډریان دي زه دې کم چې زه دې ته واخلم ما ول زه لاړشه دې پسې که خدای میرا بار پاچا دا تا تا واخلی تا مواد واخلی وړم واخلی وړی واخلی تا تا په جامې مکه خدای دې ور سره ډیر ډیر خو کې الله دې مسافری ورته په قرار کې الله دې دا دنیا ورته خو کې واغه دنیا دې خو کې ګل او گلزار دې شي او خو دې اوخر یو خو دې واغو دې خدای دې اخرت ورته خو کې مسافری دې خدای په قرار ور باندې تیر کې که په داخلي او که په خارجي بس مور دعا کو ټول افغانانو ته ټول مسافرونو ته کو خیر سي مور ژوندې وسي خدای په امان مور خدای په امان سلام علیکم سلام علیکم